إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم د قرآن مجید په دا آیتینه کې د مخته د جهالت په دور کې د رسول الله سلام د اسلام په مبعوثولی نه د مخه په بیت الله شریف پوندې باقاعده طوافینه ها کړل توافینو شکل وی ہاں بدال و باربنڈ وی کڑل او پدگی رنگ صفا مروا چکیم دوا غرینا دیپ بیت اللہ شریف اس پہ حرم شریف پہ جمتک داخل دی پدا کوئی ہاں دے جہالت پہ چیم کے دگ مشرکین منڈ والے خو په صفا غار بندوی یو بت ورتا یسو آصاف نوم یې و او په مروا غر بندی بل یو بت ورتا یسو اغه نوم نایلا دا منډی دی وځینا د صفا غر نه والی مروا تا خو چې دا یو غر بل تو رسیدل سره دا بتون وی شالاول دای چا گوته ورڈی چاوک شال کرل چاوی پچا تاریکا آده عبادت تی دای چی کیم شکل و صورت و آی دای که بیا چه کلا
de haj wal ahkamat nazil swal sahabe kiram makam mukarramata che rughlal padagrang dade safi marwe mande lash padai bunde das drana gondewa che chunke pada ke kho mushrikin ha da manda darda یولوری بلوری تا تاگرو تاک دای پزڑا لر داس دا کیسا بوج گونده وا پا داغ زنه و بلکل نور توافینا ای وکڑل دا ده صافی ماروی سعیه چه ورطایی دای پا که پا منس که پکه پرین هشولا آ ده زڑا جه زکا چه مشرکین یو عمل که مسلمون اکثر ده اغه ولتا دای دی بیت الله شریف کې درس او سپتو لګبګ بتون تای سجدې کړې عبادت وکړه ا رسول سام ورته یې چنا یو الله دیو الله پرستشو کوي د اخ عبادت او کوي د نور چې څومره د شرک ول طریقې دی دا ټول د ځونه د ځونه د عمل نه د هر شنو څه شي کوي ختم کوي آیاتین ار نازل شول یو خدا حکم بیانی جی بل دا چه توس که حاج یا عمره ترچی کئی بیا دا دولتا دا پا صفا مروا که دا توافینا دا هیچ دیو زن صحابا ہوئی چه کدای شیمی جان آغا دا مشرکی نگونده زون پا گنانگور کی لیازا خطای پا کرتایی چه دا هیچ گونه نستدائی داده ابراهیم علیه السلام آغا ده بی بی هاجره ده بی بی آغا ده مند درده ایوا طریقه دو چه ده اسماعیل علیه السلام ده ابی ده غشتل ده پوره کلا یو غرطا کلا بل غرطا مند درده والا آغا سلسله دو لحاظه دا مسلمون تا یهی چه که توسو دا توافینا پا دغرن ده سایم کرلا دا هیچ گناه نستا دای بل دا چه مختا یای چه بیا کچا عبادتینا کڑل پتوس که دزده منزا شام نیک چار الیار چاکڑی پدا که هیچ رکاوت نستا دای اللہ ده توس طول عملینا وینی او اللہ هم ده توس داغا عملینا چه دا هر کم صورت که توس کئی ایدغو قدر حوی پا اخپل مقام که پا میزان که دی قیامت پریزو دا دی توس پا شامر دیر چی دا کسا پا دا مخت آیت که دی مخت پا دانا دا تیر پخا که دی یهود یو منافقت وی چه که یا یهود و کیم در رسول سام تختای پاک پوز که اویلل چه ای پیغمبر تو دست پیزانی دا یهود دا مشرکین دا غد تو مخالف خالق لکا اخپل زیای چه چوک پیزانی خوب دای که یو گروپ تای چه آده کسی پتاوی یعنی ادای علماوی یا ادای پوی خالق و پا کتابی نکی چه اتسه ویلی وی دا کیسا دی رسول سام دی نبوت ولا نبایان ولا و خالق تا یو آپت ولای و یو نن و میش توستا رسول سام تا یایی چه پدخ که تو بک مو واضح داس دلائل دی هدایت او باقایده دی خالق دی پورا دی پوی دی پورا شا واضح واضح مثالی نام در تب که پیش کری دی خو دا هم زن خالق تشکو پچاوی دا کسی پا اغرنگی نوشایی بیا خطای پاک دی دغ خالقی چه دا دی هدایت ولی کسی خالق تسایی نوشایی پچاوی یا دی نور چکیم پا قرآن که دلائل خطای پاک پیش کری دی دا دلائل هم خالق تا پا اغرنگ نبایانوی چاپا که توبه که کیم اوامر و نواهی کیم احکامات پا کیم شکل و صورت کر نازل دی داغا پتاوی
دغه په بارا کې خدای پاک یې چې دا بوندې د خدای لعنت تای او چې څوک په دغه رنګ کو خو په کوم شکل او صورت کې موتای و مسالم علی ما دو بل چاته علی ما دو څوک ته علم چشتان دای یا بل چا دلته وار و دلای و مسالا هغه مسالا بیا دای په اغه رنګ نه بیانوي بل چاته دا ټول خالق خدای پاک یې چې دا د الله په دالانت تای او د نور خلق ه په دا بند څه شای دی ټول خلق لعنت تای په دا لعنت د خدای پاک ته رحمت نه د لری کاول ول شای شیطان چې کلا د ادم علی سلام نه د سجدی نه انکار وک نور څه شی وی خدای پاک ورته ویل چې اخرج منها فانك رجیم ورچا شیطان تم ستی وراتلی وان عليك اللعنه الى يوم الدين او پتو بند تر قیامت رز پورا لعنت وی یعنی اده خدای پاک ته رحمت نه دای څه شای شو لره شو نور دا و شای پکې بیا ها اورسته کچره چوکو داس وی چې څه داس دا بینات یا دا د خدای پاک ته هدایت ولې کیسه چا و شوی نوی چاته پټ کړی وی آغا کسون یای چې بیا کچری توبه وکړه یا دای آغا د ځون اصلاح وکړه او یا دای اچ کیم څې پټ کړی وی آی خلق ته په غی رنگ بیا بیانول شری کړل آغا و شای چې بیا د دای ز توبه قبل وو ادای ادمو د مافای لوری تای رو جور وکړلا زای ماف کاو او زو خدای پاک یی چې زو ډیر شو د توبه قبل وین کا یو چې د مو و دار تا څوک ار و داری جی ادغ دار نه بیا هی څوک زو واپس کاونا دا کیسا کو بیا یو بلا دا کیسا په مختایت کې چې مختا او ځنه خالق ته کفر په حالت کې وی بیا دای امرسول خو پاغا کفر کې د خدای اده وحدانیت اقراری نه وکړای دای د آغا د شرک د بت پرستای په هر شي کې پاغي رنگ دای تمار ګروغای دا خالق هو خدای پاک وشای چې په دای بندې د الله لعنت تای ور سارا د الله د لعنت سارا د پرشته هم په دای لعنت تای او ور سارا چې څومره مخلوق تای د ټول په دای بندې څه شای دای لعنت تای نور کیسا څه شي میشتوس د خدای لوري ته رجوع کړه یا د دین د اسلام څه کیسی دی پدا کې نه دودا پکور چې زو پدا پر وډور سچ یارا څوک دې پدا پوره مړکو پڅوک دې پدا پوره اے تو په عزت کې دې پار کروشي اے تو دنیاوی پلا لچ کې دې څه کیسی دله دله روشي زکوتی نا سرسوی عبادتی نا کو خلق ته تو نا دله دله شي نا ته حق چې کیما دو ا الحق من ربک چې کیم دای او ته بیانوي حق کی سنو چه ظالم وی ظالم تو ظالم یای سید خور تو سید خور یای د نافرمان تو نافرمان یای د قران د هر حکم چې څوک مخالف وی پکیم شکل او صورت کی ودغت تو تا اغا د دا د مخالفت په بنیاد بندی مسالا او حق کی ساو ورتا کی بیانوی وی مختب یادا کی ساتھ چوک داس پو کفر پا حالت کے مڑشی دا لعنتینا خو پہ ویلل شول خدای بیا داس چھ ہمیشہ دے دغ لعنت چھ دا کیم مقام دائی یعنی جہنم چھ کیم ہمیشہ دے آبادی دے دائی جواند دو پدا کو ہمیشہ وی خود دائی پا سازو کے پا غذاب کے پدا که هیچ کمای هنر چی او نو و دیتا چا نتا ملاوی جی نور چیم
Chiamat pe rădăzăne uiai, ce mi se bia apas și mi jodas ne camalina ki, mi jodat ce are liare ki, na, de tot am eu măxus, mi da der căriua, tot am da o șo eu ce da siha liardu, o da galata liardu, da ce tă căla pe siha liar ți, da hud bă hud, de țăși, de hutai o de hutai de rasul, ula liardu le haza, da de جنات تا خود به خود چشی رسوی او بلا دا چه ده شیطان ولا لکه حزب الشیطان پریم چه ده شیطان تولنا یا ده شیطان گروپ چه همیشه پا خسرا کیوی دا لیار بنده کراون شوی بیاو ده آبادی جوان پا ده غرنگ پا جهنم کیوی چه نو ده غزبی نکمی جی او نو تو تا بیا محلت او موقع هم ملاوی جی مخت بیا آد توحید ول شای بیا خدای پاک ورته وایي چې ته ورته وایي چې د توس الله چې کیم دای آ داس الله دای چې آ واحد دای اخ سره هی څوک شریک نشته دای په ژوند کې میز توس هر شای اواړی کی وړ کی ته چې څه شای ورکاوي چې ور په نومې کې چې دا د تو دا د تو دا د تو آر یو په خوښ شي خو چې وچا ته ویایي چې دا په ګاډه دی کانی د دی هغه طبیعت سره په کې ګاډ وړ شي اختای خدایی تا بل څوک ور ګډول شریک یې ګرځول دا بیا د کفار د مشرکین عقیده وه رسول اسلام ته خدای پاکیایي چې د تو ا الٰه آغا معبود چه وچا تا دا چندالا گیجی آ چوک تای آ واحد دای آ دا زاد تای چه آ دیر مهربان دای دیر بے انتها دی رحمول دای خو چه دی دلوری تا سڑای رجوع وکو دا تفصیل پا دا آیتی نکی ان الصفا والمروه من شعائر الله بشك دا صفا ومروه دا دي الله دي نشانينا تشي دا توستا علامه نشاني دي دا ناچ صرف صفا مروه دا بيت الله شريف تاي دا دي او مسجد نبوی دای یا دا جماعتینا دی دا مینوری دی دا قرآن دای دا طول شعائر الله دی دا غطاو پس پکا نکسی چی ورکسی ای دا غی شعائر الله پا واجب بنده دی دی ایمان نا دی خلوصولی خطرادو دا غا ونکی کلا کلا زنی تای دا میشتو سول تای دا یادو کو چې د الله نوم وری الله اکبر پازونه کې بس په دبوندې سیر یور بلش یا ای چې خو بس دا سریدو نشیرو چې د یو وردالو سپیکرینا دا اذانینا یو ورداس ورک سوای داس لکه پریس یا په امریکا یا په داس زینا چې په کیم کې ممنوع دی داس اروېدلی دی چې په داغا نزدې وطن کې دا سو یی چې سړی یو ور چې د دغلار شنه جامو ته دا می نورې خدای پاک داس ورکې کړای داس اوس دا شعائر الله دی دا د الله شعائر نشانی دی دا د خلک آنسا میشتوس خو کی خو نه په ځون نه پیږي چا دا الفاظ د چا دا کیم د پخلرو وزي دا د وکیم لوری تاوری د خپل ایمان نه د خلصاوی د خپل او مفتیونو نه چې پښتنه وکي د تو د نکاح په ډېرې کیسې کې د تو مسله جوړیږي نور دا وشای چې دا صفا مروه دا د الله د نشانی دی فمن حج البیت او اعتبر پس پتوس کې چې څوک ته بیت الله شریف حج کو یا عمرہ کو حج مطلق آ مخصوص مقامات چا بیت اللہ شریف تائی عرفات تائی
مزدلفه دومنه عدد شیطان وشتل مختلف چاجیون چوکتل وی د دغه وطن وقاست اراده بوندې و اغ زوی تا تاګ اغ مخصوص مقامات تا دا تا حج یی او عمره زیارت تا یی د اغه مقدس مقامات د بیت الله شریف یا د سعی صفا بین صفا والمروه چې پکیم اغ وطنینا کې کیم اغه د عمره په شکل کې کیم عبادت شی ازیراتینا وشی آتا چشای آئی عمره نور چه پتوس که چوکتے حاج یاد عمره چشی اراده وکو فلا جناح علیه این یطوف بیما هیچ گناه نشتا دائی پتوس بنده پدا سایه پا حاج که پا عمره که پدا سپا مروه که پا مندا دردا پدا چاکر رو چاکر که پتوس هیچ گناه نستا آده شیر کوله چه کیم منده والی آ ورطای آ بطون پا خیال که ورطا چه آ یو بطوی کلاکشال که یا بل بل بطوی کلاکشال که نا و توستا خودش شایدائی ده بی بی آجره ده ابراهیم علیه السلام آغا سنت تاریکی پوتی دی توس خوبا بنده چالی جه ای توس دا بیت الله شریف چه کیم انسانو نے بنیاد جوڑ کڑائی دائی اے اغی کا سنے دلتا عمل کڑائی دائی پا دغ رنگ دے ساپی ماروی لہذا ہیچ گناہ نستا دائی دے توس دے پورا دے حج کڑین کے یا دے عمری کڑین کے دے پورا فمن تطوع خیرن پاس چپ توس کے چکیم کاس شو دے زڑا دے منزا خیر کو دیانے کے چار الیار کو دا زیوتای توافی ناکو عمره کو چه هار کیم عملی ناکو پدا که هیت گناه نست دائی فا این اللہ شاکر علیم بیشک اللہ آزاد تای چه دای شاکر دیر شاکر دای دیر قدردان دای علیم او دیر دی علم ول دای دیر هار تشتا ور خبر دای چه دا توس کیم منده درد توافینا سرشی پا حاج که کئی دا که ده توس پا زڑک ده شرک ولی عقاید ندی بلکه توس پا سعید اللہ ده و خطای ده رضا ده پورا دلتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنو داس حجر اسود تا و داره دا کشالاول تا ورتا چه خوش پیغمبر می کشال کرائیه کانی کونه یه بعد زب زانه چه هیچ نفع نقصان نشر را سوالای خو چونکه تو بنده داس کاس شینده لگا ولیه دی لحاظا نور آس دولتا دا مندا دردا یا شا دیر عبادت کرل پدا که هیچ گناه نشتا دا اختای پاکی ای چه پدا بندیم زرشوی نا او دی توس دا طور عملی نو دا دی قدر مستحید تی دیر و ایزا دی عزت پا نظر کسو این الذین یکتمون ما انزلنا من البینات دا اغا کسون وشایی چاوال خو رسول سان پاتر آیتی نکه دا سی پی جنده لکات سرنگ چه خپل زیایی پی جنده خو بیاده دا دی نبوتنا انکار و وس دا بل گروپو شایی چه آغا کسون چه آ پتاوی ما آ شایی نا پتاوی انزلنا چه مر نزل کری دی من البینات آ واضح واضح کا احکامات مر نزل کری دا سی او بلا چه دی المنزا احکامات مر نزل کری دی دی زکوتا مر نزل کری دی دی حج مر نزل کری دی یا نور داس چه دا ده توس ده وبل غیبات ما کئی توس غرور ما کئی توس دا ده غلط رسمینا رواجینا پا دا بنده عمال ما کئی دا طول احکامات پا دا قرآن که پا مختلف زینا که یشتی خدای پتاول نوی بیانوال والهدا او ده هدایت چیکیم لیار دی دامو پک بیان کردی دی چه داینه پدا لیار بندی چه راون شی توسو ده هدایت چشتان شی توس ولا اله الا الله
محمد رسول الله تسار کشیج دی توست هدایت دا باس دام سر چشمه دو پا دا بنده چه چوک راون شی دام پا دغ که تو بک بیان کری خدای پچاوی من بعد ما بیناه للناس ورست دی دینا چه مو بیان کری دی و خالق تا فی الکتاب پا دغ قرآن مجید کی دغ نه ورست هون لکانم یو بلا چه یو حکم چا پشتنا وکڑلا چه دا دی زکوتا دی سید مسالات سرنگ دو مو اخپل ذاتی فایده تا نقصان تا وکاتل دی آغا مطابق می چشی اصل مسالا می چشای کرا پتراکرا و دتا می داس گول مول کسا چشای وویشتلا سارا دل دل مکرا دا نن ها دا حکم دی آغی خالق پا زمرا که پا آغا خالق نن ها دا دی که توبا دی هدایت ولی کسی پتاوین کی خالق پا آغا حکم که تعلیم وی داس کو دای هم پا آغا حکم که دای یا بل پا مسالا خبر چوک وی دای پا دغرن کو آه پا دغا حکم که دای اولائک یلعنهم الله دا آغا خلق تی چلانت پیائی اللہ ویلعنهم اللاعنون او لعنت پی کو تو لعنت کرین کی پدا بنده یعنی دا چه چا دا کسی پتے کرے دا غا دے واضح احکامات وی دے ہدایت ولی کسی وی پا قرآن کی چه چا مو بیان کری وی دا غا کسی پتے کرے دا خطای پاکی چه دا آغا دے خطای پاک تے لعنت ول خالق تای پدای بنده نور ول خالق ہاں لعنت پسی آئی ہاں اِلَّا الَّذِينَ تَابُو مگر دلانتنا باجتی آخال کیم تابو چه چوک توبا وکوشی ارو گرزدل توبای وکشلا آمختا کسی ویری و اصلحو او ده زون اصلاحی وکڑلا چاکیمو ده دی که ده ننا ده دی پزڑینا که کیم ده زنگو آزانگی پوک که زونی سپا پوک پی جاو که صحیح اسلام تا چشای که سارکشی اش وشایی چه آکا سون و بیانو او دی آگ خالق چه دی بیانوی یعنی اولی کسا نبیان اولا ووس حق کسا تا هم بیان تا چنستل دا طول کا سون وشایی فَأُولَئِكَ أَتُوبُ عَلَيْهِمْ پاس دا کسون دا خالق چکیم دے مو کی ستائی توبائی وکشلا رجوعی وکڑلا او دے خالق تائی پدگی رنگ اغا احکامات بیانا والہا شیریکل تائی پا کیای چے دے دے ازا توبا قبل او دیر زماف کوین کائی دے لرا وَأَنَا التَّوَّابُ الرَّحِيمُ او زا دیر مفکوین کئی او دیر رحم کرین کئی او اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا اغا کسون چه چوک کافر دی کفری کڑائی دائی دی اللہ نا دی اللہ دی احکامات نائی مخو بلو ریتاڑا ولائی دائی وقتای پاک دی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمات آئی سار ندائیش کفری کڑائی دائی وما تو او داس دا خالق چه دام رشوی دی وهم کفار او پا دا سالت کے چه دائی پا کفر مرسول دا خالق چه دائی کافر وی او بیا مرسوی دی خو دا غا پا کفر بنده مرسول دا نا چه پا کفر نیورستی اسلام روار آدزون تا کسا خو مر پا دا غا کفر سول اولائک علیهم لعنت اللہ پدا کا سن بندے دائی دے اللہ لعنت والملائکت او دے فرشتے والناس اجمعین او دے خالق چولے پالا پور دا خالق چھے چوک پا کفر شی کافر شی دا ملعون دی
de kufar malgari shi da tashi de khatai palanat ke tashi da shaitun wa tashi wada ta khatai pak tashi wa inna alayka la'nata ila yawmiddin to be patubun de tar qiyamah te riz par ulanat padairan da de rahmat na khatai pak che chuk lare kuda ta la'nat yai nur wo sa sadai da pazun soch ko che ad khatai char liare agh لوری د مینا محبت نه پېد کیږي نه د دل منځ سره لاګیږي نه د دین سره لاګیږي نه د قران سره لاګیږي نه د رژی سره لاګیږي داغه په ځون سوچ وکړه چې دا په توګه څه کی سی دی خدای اخصوصی رحمتینه د تونه څه شې دی په څنګه شوی دی لہذا د ځون اصلاح کړل په کور دی چه پکیم شکل و سرطی ده دون اصلاح کرلائی شه آغا زوی تا دون ورساوا ایمالوگون پا شکل وی آتا دون ورساوا ده طبیعیون پا شکل وی آتا دون ورساوا ده خانقا ده پیرون ده تصوف و الخالق وی آتا دون ورساوا چه ده تو داغا نجاست دا مردورا ده چشای شی ختم ده شی کانوی ده تو چشای شو خو کا په د غلط کې چې د تو د اسلام سره نفرت وي د قران سره د خدای چې د کیمن شاعر دی دغه سره د نفرت وي مارګ در تاروشي ولا عالم زه خو نه درته یای خو ډیر بد ریځي ارتلین کې دي خالدین فیها همیشه وی فیها پتا جانم کې دا ملعون خالق دا کافر خالقو لا يخفف عنهم اذ كما ينشي پدای بونده العذاب ده عذاب ولا هم ينظرون او نو دای تایت مهلت ملاوی جی دانست دای چه دای او یی چه یارا تو کامای وشی ده غذاب نا چه اکیم یه ده کفر غذابی نالی کلی دی آغاو طول ملاوی جی درتا د شرک چې کیمه سازوګونه دی اغا او تو ته ملاویږي د غیبت کیمه سازوګونه دی و تو ته د غیبت اغا سازوګونه ملاویږي ها په بلوري نیک عملینا کې اغه اجرینا ثوبینا اغا تو ته هر شاید انعامات د جنتی په شکل کې ملاویږي و الہکم الہ واحد او اے توس طول اغا معبود چکیم دای اله دی عبادت ول کیم ذات چکیم دای ا چکیم دای ا واحدون اغا واحد دایو کاستای دانا چه پا یوسف علیہ السلام تا پا جیل که اچه خوب چالی دلائی و بیا والی ورطاویل ا ارباب متفرقون خیرون ام الله الواحد القهار آیا ډیر خدایون سدی چې دا نظام چلاوی کا یو کاس یو واحد قهار یې چې چلاوی دا دا سدی نور دلته میشتو ستا خدای پاک دایي چا واحد یو کاس ذات چې د عبادت لایق دای ا الہ چې کیم دای ا چې واحد دای لا الہ نست دای هیڅ معبود الا مگر هو دای دای داس معبود الرحمنو چه آدیر مهربان دای الرحیمو او دیر نهایت رحمل دای کتابی نزنی لکی چه رحمان آج چه پا دنیا که ایدو رحمتی نهار شای خواب مسلمون دی پا کافیر دی پا هار چا بنده ده ده تا شای دای دا رحم ولی کی سستا خو رحیم بیا آغا چه پا قیامات کی خصوصی دے مسلمون سرا حکیم دے رحمت مظاہرات آمین یا اللہ پاکا داکش نستائم تا دے خپل رضا سباب و گرزاوی یا اللہ ترخہ پی روزی شی یا اللہ چی دا چم اول چم وار وول اے اللہ بہاری چی چوک وروی اے اللہ و ٹولتا اغا اجرین سوبینا تم پی نصیب کیا چکیم تو او دے تو پیغمبر و شیدی یا اللہ میر بیا دا اجرین سوبینا او خوز رسول الله صلی الله علیه و سلم او د آدم علی السلام پورا پټول امت مسلمه پسې او د خپل خاندانې پټول مردګون سی بخشي
ca susan, păi istuz se patajin istuz de păse, daga silsilei ra une kadie dai di, da se bakhshi ya Allah paka, padai se saubina kamil mukamal wara sawe, ya Allah kabrina pe munawar ke, jannatul firdosi panasib ke, ya Allah vir safari de khushai o garzave, ya Allah de shuhada maqamat aliya panasib ke, ya Allah paka, pa hazir jama ke de cea ce ți-a hajatina i-a pășara durustai pira o gărzave, păzărăr nivoli hajatina de tule pira ke, e Allah paka, păcorina ke de cea ți-a tăclifat, mășkelat vi, a de tule ta tăclifat, mășkelat, răfa dăfa ke, cur pe safarăm pe khiru afiyat ke lare, pure de bahar na, de Dubai na, de Saudiya na, khalq chale pani na, da ugune tar ku, e Allah păzărăr nivoli hajatina i-a pira ke, e Allah ce de cea pe karobari na ke rukawat tai, اے اللہ آرو کاوٹی تو پخپل قدرت سارا لرے کے اے اللہ دے چا تانخی سوری دی اے چا مزدیرے کے مشکلات تائی اے اللہ پٹول بندی تو خباری اے اللہ آ دے تانخی چستن تا تانخیر وخی جاوے اے اللہ آ دے نکاری مشکلات چے دے چا دی آ مشکلی حل کے اے اللہ دے دغمند رسید جمع تو دے غیب میں ترکی اسباب بروبار لرے اے اللہ دے مشکلات تکلیفات سر خمر سر مخمخ ما کے اے اللہ پاکا دا پا مختلف شکلینا کے دلتا خالق امدادینا کو دے مانڈیای ول روشی دے دلتا دے الارگای ول دی دا دے دلاتا دے مول دے مانڈیای ول دی الارای ول دی ڈاٹسن بینجو ول دی پا مختلف شکلینا کے اے دکانے ول دی اے اللہ دے طول سالا دی دنیا دے آخرت شگڑے وکے اے اللہ اچکین او امندراسی سرای د شګړې نیت تای خالی انیتینه دی اے الله اغه نیت هڅه بدلی ورکی اے الله تدیمیر د ټول نه تروزی شه ربنا تقبل منا انک انت السميع العليم.